شه جناب چینه پتلاش کی ولا د خیر کی پیدا بشی کنه چې 7 سال بر روان چینه تعالی د خیر کی او لوکیشن خو کسان سنه سه ګاډ سوکو شه جناب یوال یار خرشه پول نه رغنی دي دا شینه مخه مخ چینه ته یوال یار دادی او دا مردو هلو باندې طرف نه دلیا رغلی دي او سرا سایډ کی پټی دي او یوال یار دادی او دادی په کومې سماته خدا کورون ور لري لګي او جناب فرست ټایم رغلی ولا د خیر کی رغلی په خرشه لري واغ باندې او ملو پسې پدې مردو هلو باندې یو کوسه څه صورت یې هادي روز ما د خلیر سیده لګي سره سي مازال کوله د خیر کی شه جناب اخر کار چینی ترور سی دا تاس کتلې شه زدا لمبیدنو زیدي او دا ځوان هم را سره او لوکیشن وکیشن سیده کو او جناب دا سټی د پر ځای کچو پروګرام تر سوړی خستا خوندور شان پلین فرش دی سټیج یې جوړ دی صحیح شو او جناب دی زینه اوپر وځي او ډیر دیمی دیمی یعنی ډیم شکل کې او سره خستا خوندور شان لوکیشن دی او دا ونه چی ولای کپات یې نشته ها خوونی پات نه دی او سره ټول شینکې شینکې دی بوټي بوټي دی او ډیر خستا خوندور شان لوکیشن دی او جناب پروګرامونو لپاره اے ون زی دی کچو کرسو جناب دا زی سکوم دی تاسو دی دی مردو خلو باندې کی او بای پاس نه کوزا او ډیر په مشکل سره دا زی مو پیدا کو بچپن کې رغلی یو غټ ټایم کو خیر ډیر وړو بهر حال او د دې کې زه تر حال لام بی الله د خیر کی شکر کی وینا او دې او جناب دلم بيدن پران دی دی او صفا فرش وبو دي نه هم راتي او بو سره خستا او راتي او ته تا غوي دا غي او دا زواني زنا زوت این سره خستا لوکیشن کتي دا چوکي ونه دي یعنی پردي تنظیم هم دی ورکی او سړی نه هم جوړی دي او جناب ډیر خستا هوندا ور شان دی او ته سه سین دو کو جی باندې کنه بالکل پاسته مو صبر اسو کنه راسو ان شاء الله او جناب نور برګری هم دي چې ست کسان دي سبب دل ته رزو د خپل حال سروې چې کیند پر ازه او ملي خستا هوندا ور شان لوکیشن هم کینچ کو مو ته خوري خستا هون شان مزه راکا او باقی به نور کسان ته پته لګي سیرا غو ته سو ای دی بارے او لاندې د ګل نه دي ګل ته سینه ما خري کا پته نشته او د سره جناب ټول دا یو مختلف قسمه بوټي دي او مو ته خنامي هم درسي الله د خیر کی ټول ځنګلات ځنګلات دي او دا ځوان هم یې سیر ارته هل رماس وکتاغه لوکیشن را دی اس وغه لوکیشن هم دسي دي او ډیر خستا خوندور شان لاري هم دي او څه کو بس نور پسې وړو او جناب دا مردخیل باندې کې چس میچات او دیجی پروګرامونو سیټ اپ د پر حال هم راځي نو زابې درما تاسې عزت هونه تر بلې ډو پرې دلو یالا فهما شجنا دا ځوان سکون دی یار نه ودا ډرې کې راځي نه پاتې